بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ګرانو زده کوونکو هیله لرم چې ټول روغ او جوړ اوسئ د هنر مضمون مخکینی لوست مو چې د سیم څخه د مختلفو حجمونو جوړولو په هکله په ښه ډول مو باید زده کړی اوسئ او کورنۍ دنده مو باید په بشپړ ډول پای ته رسولی اوسئ نن ورځ و د هنر مضمون بل لوسته مو چې د څه په اړه دی د مسیحیت هنر موږ په مخکینی لوستونو کې ولوسته چې د بعضو نورو ممالکو لکه د روم همدارنګه د هند لرغوني جاپان او چین په هکله د هغوی د هنرونو او د اثارونو په هکله مو پوه شو خو نن ورځ و دې ته چې د مسیحیت هنر څرنګه هنر و او سربیره دې په دې لوست کې موږ ته دوه نور هنرونه هم ښودل شوي دي معرفي شوي دي دا چې په دې هنرونو کې څه شی و لومړنی اثار یې څه ول نو ټول به یوځای سره لوست کې ولولو نو د مسیحیت هنر په لومړني وختونو کې چې کله چې رومیانو د مسیح علیه السلام پیروانی نه کوله د مسیح علیه السلام دین یې نه پېژنده د هغوی پیروانیان هغه کسان چې د مسیحي دین ته یې پیروانی کوله یا پرستش کوه نو هغوی ته به یې ډېرې شکنجې ورکولې هغوی به یې ځورول نو د همدې له امله همدا مسیحي پرستان دې ته مجبور شول چې هغوی په زیرزمیني کې داسې ځایونه وښکي او هلته لاړ شي په هماغه پخوا وختونو کې لاړ شي او همالته عبادت وکړي او هغوی د دې عبادت لپاره زیرزمینیګانو کې لاړل او ډېر ځایونه یې سوري وښکل هلته د عبادت لپاره تلل نو د همدې له امله د هغوی لومړني نقاشي د زیرزمیني په کوټو کې کړې ده کله چې هماغوی خلک هلته خپل عبادت کوو یا خپل ژوند یې کوو نو هغه خو ډېر پخوا وختونه وو نو د هغوی هنري اثار لومړني اثار چې د نقاشي په نوم و خپله نقاشي د هماغه زیرزمیني په شاوخوا دیوارونو کې کړې وه او د هغوی لومړنی اثار موږ همالته انسانانو کشف کړی و چې په زیرزمیني کې د هغوی د مړو قبرونه هم ول نو دوی کله چې داسې یو هنرونه پیدا شول نو دوی وشو کولی چې نور هم پرمختګ وکړي او خپل هنر ته نور هم دوام ورکړي نو سربېره له دې موږ ته عنوان راکړل شوی دی چې د بیزانس هنر د بیزانس په هنر په هکله آیا څه پوهیږئ نو که نه پوهیږئ موږ سره یو ځای دا لوستونه ادامه ورکړئ نو د مسیحي د دین له رسمي کېدو وروسته کله چې د مسیحي دین رسمي شو ټولو وپېژنده او هغه خلک چې د مسیحي دین پیروي کوله هغوی ته ازار او شکنجه نه ورکول کېدله نو هماغه وخت نه بعد په د بیزانس په هنر کې د بیزانس هنر په واسطه معماري جوړې شوې بعضې لوی او ډېرې غټې کلیساګانې جوړې شوې او سربېره له دې د دوی هنر زر کاله نه هم ډېر دوام وکړ نو په همدې زر کاله د دې لپاره چې د دوی هنرونه او د دوی نقاشي هغه مجسمې یا هغه کلیساګانې چې دوی جوړې کړې دي د هغوی له ښکلا څخه دوی له رنګه رنګه نقاشیو څخه کار اخیسته چې هماغه رنګه نقاشي د بیزانس هنر د روم او یونان څخه یې منبع اخیسته وه یعنې هغوی نه یې کاپي کړي ول نو د همدې له امله د هغوی کلیساګانو شاوخوا ته هم نقاشي شوې وې او د هغوی هنري اثر نور هم ډېر شو سربېره له دې دلته موږ ته د ګوتیک په هنر په اړه څه ویلي دي چې ګوتیک هنر له ایټالیا څخه پیل شو نو کله چې پیل شو ټولې اروپا ته هم ګسترش پیدا کړ یا وغځېد نو بعد له دې چې ګوتیک هنر له ایټالیا څخه پیل شو کله چې خلکو ولیده د هغه هنري اثار او نقاشیګانې او هغه کلیساګانې چې دوی جوړولې ډېرې غټې وې ډېرې غټرینه کلیساګانې وې چې تاسو دلته په کتاب کې تصویر ګورئ چې دا ډېرې غټې وې نو کله چې دوی داسې کارونه پیل کړ هنر یې وغوښته چې مخ په پرمختګ بوزي نو د دوی هنر ته اروپایانو هم پام وکاو او د هغوی پام کله چې ورته شو نو هلته هم د خلکو د داسې هنرونو څخه استفاده کوله نو دوی به ډېرې غټې کلیساګانې جوړولې د ګوتیک په هنر کې نو دوی د دې لپاره چې د هغه کلیساګانې په ښکلا بدل شي او ښکلا یې ډېره شي نو ډېرې نقاشیګانې پکې کولې چې هماغه وخت نه تر اوسه د رومي ایټالیایي او نور هنرمندان د کړکیګانو او د دیوارونو په سر هم نقاشیګانې کوي او همدا هنر د هماغه وخت نه تر اوسه پاتې دی ورته تاسو په تصویر کې سم کتلی شئ چې وګورئ نو کورنۍ دنده مو همدا ده چې دلته تاسو ته تمرین درکړل شوی تاسو په ښه ډول حل کړئ او موږ سره یې په کمنټونو کې شریک کړئ تر دې چې بیا راځم تاسو ته بل لوست وړاندې کوم تاسو الله پاک ته سپارم او که درسونو کوم مشکل و کوم سوال پیشنهاد یا انتقاد لرئ کولی شئ هم موږ سره یې په کمنټونو کې شریک کړئ د الله په امان ښه وخت لرئ